شکے دائی زناور دی وحشیان دی مردارا وہ یہ جانے را ڈاکٹارا ڈاکٹارا کئی غاق دیو باتا ڈاکٹارا كرو سر النشا جنگي دلائي ياسينا سامر افبانيا كما خبر النشا كيكي تككيكي سامر تككيكي تانيك نام كوا امان اصلي صبرك اداسه ما كوا كانك دي راغله چاو ده نور كوم اصلي غور واخ شهر ما اوسه مومري كي گوديته اوسه ووايا صبرك صبرك ختم کو چغه ما اخبار گیدران تا مر بکای ستم دلاس شاته وگردی کنه نمبر داری گئی سامادا سامادا تاسو ټول لی ونیان یی پتا ماشا آفرین جلی خکار دی وک سامادا سامادا شاته گردو صبر وک ما تا و گورای دازه بند کی شاته گردو زرکوی شاته گردو زرکوی زرکوی دازه بنده که کم تا گردو سو خبره دا شاهینا ولی شا تا گردو اوز نشم ویلی قنسلا مون مجبوریو او دادو سنگوریانو دا دلی جلی دا اغی جلی پسی ورشی مینی سی گورا مون شا تا گردو نور نو آرام اوسا
تاسو ما خوځیږئ. سمه ده سمه ده، هیڅ نه خوځیږو، وګوره همدلته یو. جالیلا د یاسین حالات څنګه دی؟ ها خراب دی قمندان صاحب، لاسې پرې شوی، بې هوش شو، همالته پاتې شو. زموږ حالات هم خراب دی جالیلا، دلته سخت د برید لاندې راغلو. ملکی کسان، عسکر، مېرمنې او ماشومان ټول مردار کوي. تاسو درې واړه ښکته راشئ، کلا بندې کوئ. بخی خراب شو قمندان صاحب، دانو رو سایشا جور دهی. زما هم جلیلا، دعا وکر چه دا کلابان لمن دهیو سو اوزو. دعا وکر خدایم را سبکر، خدایم را سبکر. قمندان صاحب، من مهمات خلاص شوان. گل اخلاصی شو قمندان صاحب. سنگوریانو من احیلی که گز ماریانو خل همات نداس موار کبای باسانه سر واشر که دل نشان در توش از منگزان که سابی جنگیگو خوش بای خوش بای زماریانو جنگیگو در خواب مجرد را بیم مجرد سمده رزا گرانی رزا مجرد سمده مجرد فهم کبای اغوی لحر خواه نرزی او سو کجا گران صاحب تا یوازی دعا وکا سمده یوازی دعا وکا داسی هم دلتا پاتی شد زمون کسان شاتا وگرزی دل مونگ هم پریده چی لارشو سنگوریان لاندی دی که اغوی ووشل شول تا سا هم دلتا مرداری گئی دیدی پرزا چی تو مونگ سرا وقت زایی که اغوی سرم راست وکا غلش دیوات خاینا دیر خبری مکوه او تا خپل میرمان اولی و وشلا ما تا وگورا تا چلو براوانه کدی پام کوای لاز که پام دای چل کول دی پریگ دا قمندان صاحب زموږ مهمات خلاص شول زما هم وروستۍ ګولۍ وجه یې ده قمندان صاحب زموږ هیڅ مهمات نه دي پاتې دا چې سنګوریان څه ډول عسکر دي دوی ته یې ښیو امرم پرده کیږي قمندان صاحب امرم پرده کیږي قمندان صاحب زر کوئ سنګوریانو بسم الله الرحمن الرحیم مهمات اخلاص شوی دی زر مرداری کئی نور چه ورسر انشتا چه ور جنگیگی
ما خدر دبايله ولقنا جاجل بده اسم الله صافي. رزا قمانداني واجه. هيا اينا هيا اينا اينا. آفرین ڈاکٹرہ زانی پٹھا گئے وہاں دائیو جالی لہا. آفرین دیوی پتا ڈاکٹرہ. کم وقتا چه بتا ماو حقا مولا لاسا وارکا آقا سنگوریان مو مردار نشکرائی ده آقای مریض ما پا کارول شاهینا دا پروپاگاند موتره جوڑاو چه ترکیه پا سوریه برید کرائی او دا باشر علا سات سانکی مو چه کنکا سانزای پر زای کردی ده آقای پا مراستا مو دا سوریه او ترکیه ترمان جگره پیلا ولا خود تاسی هر سه خراب کرد او ویل مو چه دا سنگوریان و دالا دا سوریه خاوری تا دنانا شوی وا دا سوریه پا استخباراتی دالی برید کرائی ده مجبورو چې شاته ګرځېدلی وای. اصلې سره به مو غوښتلې چې موږ ووژنې قونسله. له سنګوریانو سره یو ځای موږ هم هلته وژل کېدلو. هغې جلۍ چې زموږ لوبه خرابه کړې باید خپله سزا وګوري. په ګولیو یې سوری سوری کوو. وژنو یې. رزیلانو بې شرفانو شکه چې په هغه باندې تاسو مردر کړي وای. آورم نه بریالی کېدل مهمه نه دي. د لوی پلان څخه مې یو قدم هم شاته نه ګرځم. زموږ په وړاندې چې کوم کسان دي پرته له دې نه چې پوه شي موږ د خدمت کویان سنګوریان هم کوم ځایونه مې چې غوره کړي هلته لاروین ته په تمه شئ. زه یو لوی پلان پلی کوم. څه دې وکړل فرناز؟ د لاریون لپاره چمتووالی نیول کېږي قونسله. په ورته وخت کې به څو ځایونو کې لاریون وشي. دا لاریونونه د څه لپاره کېږي؟ مهمه نه ده چې د څه لپاره کېږي. دا لاریون کوونکي به داسې وي لکه په اور چې څوک تیل واچوي. کوم سرتېري چې موږ ګمارلي هغوی به امنیتي ځواکونه احساساتي کړي. پولیس او عسکر به دې ته اړ کړي چې په خلکو ډزې وکړي. وروسته به د لاریون کوونکو او امنیتي ځواکونو ترمنځ نه خطر رامنځته شي. امنیتي حالت به ګډوډ شي. ښه ده خو موږ داسې لاریونونه ډېر په لار اچولي دي خو کومه ګټه یې نه درلودله قونسله. دا ځل به بل ډول ته وي. د لاریون کوونکو منځ کې چې کوم سرتېري ځای پر ځای کېږي هغوی به عسکر او پولیس ووژني. وروسته نو بیا معلومه ده کله چې عسکر او پولیسو غبرګون وښوده ډېر شمېر لاریون کوونکي به هم ووژل شي. رسیلانو بې شرفانو ستاسو کار همدا دی. ستاسو کار به برعکس شي او تاسو خپله به مردار شئ. سم د لاسه به هر ځای کې خلک خپل غبرګون وښیي. ټول هیواد کې به ګډوډي جوړه شي. هر ځای کې به د اور لمبې بلې شي. ښه ده دا څه کار خو مخکې هم شوی و. بې ځایه باید وخت ضایع نه کړو. دا ځل خبره بل ډول ده. څو میاشتې کېږي چې موږ په کلیو او بانډو کې چمتووالی نیولی دی د دې لپاره چې د تورو او سپینو لښکرو ترمنځ اړیکې خرابې شي. باید لاره ورته هواره شي. ساده لارینونه او نښتې به دوام وکړي. د دې لپاره چې هیواد کې د ګډوډۍ مخه ونیول شي سیاسي کسان به خپل غږونه پورته کړي. یو لوی ناورین به رامنځته شي او په پایله کې به د تورو او سپینو لښکرو ترمنځ اړیکې خرابې شي. دا تورو او سپین لښکر څوک دي؟ دوی څه کار کوي قونسله؟ کله چې وخت راغی بیا به پوه شئ. سرتېري د هغوی په منځ کې ځای پر ځای کوي. هغوی هم چمتو دي او نور کسان هم چمتو دي قونسله. دومره وخت نه لرو چې هغې جلۍ سره ځای کړو. هغه باید سمدلاسه ووژل شي. نازا د ویشتلو کسان تیار کړه. د وژل کېدلو خبر به سنګوریانو ته ورکړو چې د هغوی مورال هم لږ خراب شي. په سترګو قونسله. شاهینه ته هم لاړ شه. هغه عسکره راوله. رزیلان هیواد کې ګډوډي رامنځته کوي. سردار قومندان باید خبر شي. څه خبره ده؟ ما پسې ډېر خفه شوی یې. په ګولیو سوری سوری کېږي وژل کېږي. ته دې کار ته ډېره لېوالتیا لرې.
ما واجني اپا مڈی میں ملنڈے وحیا نور نبستی لبا کول دی پریدا ما تا رکتیا ووایا تالا جانرال لکو ما پتا دن داخی سدا تزما پا وجلن شرازی که دل شاینا موگ دوارا تیر جون لرو سنگا خواخ بشو دامی تاتا واخسته موکی اولا بل سر مینه درلو دا واده مکاوه هم دسته نده شاینا ما واده کده یاسه درو آقا کس استا میرمنه نوا آقا دی پا قصدی دولو جلا چکیات ما وایا هم دا رنگا تسنگا پوهیگه چه آقا زما میرمنه نده ما پریگده چه لاداشم شاینا زه خو اوس همدا احساس اوم چې ته سنګوریانه ته کار کوې ښه ده ته په همدې خیالونو کې اوسه اصلې رزیله رزیله کله چې تا ته ګورم زړه مې بدېږي هاویندې ووژله ته څه ډول یو رزیل انسان یې ها تا څه وکړل رزیل شاهینه ته بیا څه لوبه کوې ها آقا دسته شو پیش کری با تب ما چه وکرل مخ کشم دویشتولو کسان تیار دی خدا گورا ڈاکٹر ات خیی کنا میرمانه ما خودر تا ہوئے چزا خیام ازانتا میں تر ٹولو خابینا پیدا کرا تر ٹولو خابینا میں زانتا دیرا کرا اخپل ٹاب میں ہم خپاس مان کا بیخ خیام آئی موری واخ نشتا ہی زائکی نشتا اصلا میں پیدا نشوا کرا خواہ خواہم دلتا وچیر تا بتلے لیوی آف اپاشوان کار بیا ماتا پاتشو خو گورا آقا جلی چیر تا تا چیر تا زی ها تا ٹپی شوائی گورا میرمانه تا پوئے گی چا ماسا ڈاول ٹاپیان نی دولے دی از ما خو حسن از ڈاٹا پیشا وائی خود در تا یوسا وائیم اسم را چھے تا دار داول آئیم ہی چا ہم ہا خمرا نیم دار داول آئی ازر کوا ازر کوا ہاں بایت پیدا کو اوخ ازر کوا ازر کوا کم خبر نشتا اخا کی گی ایسا منا اخا کی گی میرمانه می خاکیگی ڈاکٹر ها آخو خاکیگی اندیخنا مکاو الیف میرا بنیوی که جکران سیب در ٹھپیانو آلات سنگا دائی دیخت دائشو کرده دول خدی سام آدم بساری مرشه جوانده اوسی جگران صاحب مرشا دکتره چنگه ای مرشا زخیم اما تا انیخ نمکاوا با ماهیس هم نکیگی ازا یو باد بولتایم چی با ماهیس بلا غیزه نکوی از مگه حلکان سنگه دی کم باد خبر خوبا نوی محمود خدای خود یاسین لاس آقا خب لاس للاس آور که خدای ده آقا سرم رسته و کی قماندان صاحب جنرال رخصت وی زو یوزلی گورو جلیلا از همزام یوزل جنرال گورم اتازلار جنو نو آقا لیوانی جلی پیدا که زرکاوه سمانه سمانه زرکاوه زینب دلگای مشا
امر وکړه قومندان صاحب موږ غواړو چې جنرال وګورو امر پر ځای کیږي قومندان صاحب ماشاءالله اوس ډېر ښه ښکارئ تاسې پسې ډېر خفه شوي وو قومندان صاحب ستاسې نشتون موږ ټول ودردولو قومندان صاحب موږ مو یتیمان پرېښودلو پرته له تاسو نه موږ بې لاسه او بې پښو یو قومندان صاحب انشاءالله تاسې ښه کېږئ هسې نه ماشاءالله تاسې ډېر ښه ښکارئ د خدای په مرسته سره نږدې وخت کې به بیخي ښه شئ قومندان صاحب شاهین پرله پسې د رضالت نه ډک کارونه کوي هغه هلک دومره نشي بدلېدلی قومندان صاحب شاهین پټه دنده لري قومندان صاحب که هغه پټه دنده په غاړه لري نو لږ تر لږه موږ ته خو یې ووایه یا لکه چې شاهین قومندان صاحب سم ستا هیله من کیږو شاهین خاین دی هغه هلک راځل وخته جالله پوهیږم خو انسان تل په هیله مندی کې ژوند کوي کاشکې چې پټه دنده په غاړه ولري کاشکې روغتون کې بده بیخه شوې ده د شاهین میرمنه یې وژلې ده اصلا هم قاتل پسې تللی ته غواړې چې سترګې دې وتاړم ورک شه تیار اوسئ نښه ونیسئ صبر وکئ صبر وکئ په دې څه وشول دا مړه شوې ده داسې څنګه وشول لکه چې د ډار له امله زړه یې ودرېده رښتیا وایې مړه شوې د سنګوریانو له بل کس نه هم وژغورل شو دا لرې چېرته وغورځوئ چې لیوان او مرغانی وخوري سمه ده سرتیرو
ورته وګوره خپله میرمنه یې وژلې ده بې شرف اوف پر احتیاط چې زه لیونی کیږم ها والله چې خپل عقل لاسه ورکوم هغه شاهین هغه زموږ نښان اوښتونکی د رازیلانه مشر وخته ها ابې کار ته وګوره موږ هېڅ خبر نه یو سمه ده وروره ژوندی اوسې سمه ده اصلا شاهین پسې تللی ده قمندان صاحب اړیکه ورسره ونیسه اوس به موږ ته کار پیدا کړي جلی خو پر اختیار مړه شوې ده نو پوهېږم چې شاهین څه ډول لوبه کوي څه پلان لري اصلي ځواب راکا ځواب راکا اصلي اصلي اجل دی ځواب راکا جلیل یم دلګی مشره زه یم نازا سردار دې څنګه شته د مینه خبره بیا پیل شوې وایا رازیلی اصلا چیرته ده اصلا مړه شوې سردارا شاهین و وژلا دا رازیلا څه وایي قمندان صاحب عقل دل الله صبر کړای څه وایي نازا دا چټیات بند کا اصلا چیرته ده مخابره زر هغه ته ورکړه باور وکړ نه پوهېږم چې څه وایم پوهېږم چې په دې خبره باور کول سخت دي خو رښتیا هم دادی اصلا مړه شوې ده مړی زما مخ کې پروت دی ګوره رازیلی ټوټه ټوټه دې کوم ټوټه ټوټه دې کوم نازا چټیات دې بند کا زه درته وایم چې اصله مان د وژلې شاهین پسې راغلې وه سرحد کې چې موږ په تاسې باندې برید وکړ هلته راورسېده موږ نه یې وغوښتل چې کسان شاته وګرځوو تاسې یې وژغورلې خو خپله ونیول شوه شاهین اصله ووژله زه لاړ شه هغه ټوټه ټوټه کا برازیلا ایسا میں ندی پیاد دادی ورسته زلبی بیامی مخترانه شی زی پریخی مخبله دکتی دلی دی بی شرفا رزیلا دادی کار بدل بدر ناخدم لاریون دا بی شرفان خواستیم که گدوری را مسته کوی سردار قماندان باید پیدا کم آقا لاریون که چکم رزالت کی گی باید پوشی هغه خائن شاهین لامل اصله داسې شوه خدای دې هغه رزیل ته خپله سزا ورکړي خامخامې هغه رزیل لاسته راځي یعنې داسې خو نشه کېدلی که نه یعنې اسه ووایم کومه خبره نه ده شوې ډالګی مشره ملګریا یو څه خو ووایه که نه یعنې کومه تېروتنه شوې ده همداسې نه ده ډاکټره نازا قمندان صاحب ته دروغ نه وایي لکه چې اسلام الله لاسه ورکړه ا
که شهید شوی بی که ور سراوی نو حقا وقت اصلا حالتا نشو پری خودای گلگا یوی وا دوامر که یبا سردار از یمز ماریا امرو که قماندان صاحب پسی ما که دلاریون لپاره کسان را طولوی خبرو سا سردارا زر دلار را طوله که قرارگاتا راشا امرم پرزکی قماندان صاحب هم دوز درزو جلیلا واده ریدل امرم پرزکی گی ای داکتارا تا پاتشا دلگه مشر ملگری اپر احتیاج چه زخایی هم درزان اوف ازالال ما تا تا یو مخابره در کرده و هاگه در سرشتا خوره سرشتا داکتارا ازار که و تا هاگه راکا واخلا گورا ما دیکی ده نازا فریکوینسی آی را کرده سامدا ادا واخلا هاگه نازا نومه ارازی لسارا یوزل خبری وکا که اصلا مرا شوی بی چه مرا یه حال تا پاته نشی لار شای هاگه را واخلای سامدا ازال لارا ریختی آوائی اصلا باید یو قبرو لری ول سوالی که چکم لاریون کیگی تاسه ټول باید گدون وکی داده سشی لاریون دی پا دیو رازو که زمو کارونا دیر دی احوز بخبلا حیوانات تا واخره با مونگ دیره حتا وکلا ډېره چیغې مو ووهلې همدارنګه اوس د سولې خبرې روانې دي دا د څه شي لاریون دی ګورئ زر کوئ مخکشي ورونو ودرېږئ یوه شیبه زه تاسو ته وایم چې دا ځل خبره بل ډول ده شیخ موزه وګورئ دلته څه دي څوک چې لاریون کې ګډون کوي هغوی ټولو ته د خپل حق نه ډېرې پیسې ورکول کېږي لاریون کې ګډون کول خو دومره سخت کار نه دی همداسې کینئ حسنه مخکښه ښځو رزیلانو شیخ موزا دلتا که نه سوک چی پیسی اخری دی حقوی نمونه ولی که ستا مرسه ده شاهین قماندانا زرکاو شیخ موزا که نه دی رزیل تا وگورا ده دی کار حساب در سر کوام زرکاوی حالا زرکاوی پا نوبات ودره گی سوک چی پیسی اخری زمونگ پا موتر که دی پورتا شی مونگ تی دستا سوایو هم آقا کار وکی تر چو چه مخبل نو ماتا نیو ویله تیر نشی نظر پا حق استخباراتو چه مونگ ترا رسیدلی دی حقوی کلی که کسان را طولوی نوم ده ستانوم دا سخکاری چی دوی دا حد نندیر حق و دیموکراسی غواری پلمای هم دادا خو اصلی خبره دادا چی دا داسی اولاریون تر شهر اومرو حقوی کما مخلری زینی بحرانای کاری چی غواری دا سول خبری خرابی که دا دیلاریون نبل دول گتا پورتا کوی حاصل کوی چی دا لاریون که اونکو پاورانده اسکار و پولیس احساساتی که دایشی چی نخطرا منسا کی دا لاریون که اونکو امنیستا و ساده دالی پا غاره ده سردارا امرم پرده که قماندان صاحب امنیتی ځواکونه خپل کنټرول لاندې راوله د لاریون کوونکو په وړاندې غبرګونونه ښایئ دا لوبه باید خرابه کړو امرم پرځاکي قماندان صاحب پام کوه چې ورخطا نشې د عسکرو غوندې چلند وکړه سمه ده اندېښنه مه کوه دا وسلې د څه شي دي دا ماته راکوئ تاس احمقان یه سوک چی لارون که گردون که حقا تلاش که گی روز تا به تاس تا وصله و مخابره و رسی گی بخپل اخواه حرکت کول نشتا دی برید امر تاس تا رسی گی سامادا ستا امر تا پتا مکی گو حالا زرکوی حالا زرکوی موتر تا پورتا شه حالا زرکوی منده که دیده و که موتر تا پورتا شه حالا زرکوی نازا زواب راکا دیده و که نازا رازا چه تا ولاده رازا تا چوگی؟ زده راکتر میرمنه زلالیم صبر وکا دوامر که میرمنه سویل غاڑی تا سر داری که نوولی لامل می اصلا ده فاقم را شوی ده زلال دی زایا محیل منده کیگا بخیگو خود حقی بیچارن جلی باید یو قبر بی مره ایشتا ده شاهین ده اصلی مره لری لیوانو تا بغرزه با
رازي الخاين لاغا خاين دخدا اينا نداريكي اصلا بايد يو قبر ولري خير دي بوبايا ده اغي بيچار جلي مراي چيرتا داي چه منوار شو واي خلو نازا ما پا دي کارونكي مخي لوي ده سمكوا نازا تهم يو ميرمناي پوهيگي پا دي ورزو كي حاغا ده شاهين لاما لدي رو زوري ده آخر خو يو قبر بايد ولري ازا ده دلگي مشر ميرمنايم نازا كتا مقتد اصلي مراي وخي مقبتا تا دعاو کو سردار رور با هم دير خوشحال شي دعاو موزان تا وقعي پا کار مين دي خود داتي سردار خوشحالي گي دا سما خبر دا اوهو دير خوشحالي گي نازا کازل کا آتا لار شي شمالي لوري کی و غنڈای دا دي اصلي مراي حال تا دي سما دا نازا راكا تا چیرتا تلے وے نازا شاہین قماندان تاتا پتا ما دے ہا ماتا وہ گورا تا بیخی بھی پرواز شوائے ہا ماتا باید نازا قماندانا ووائے پوشوے نازا قماندانا زما قماندان شاہین دے نازا دا سے خبر دا ہا ہو تا چوکڑل ہا نا پوہے گم وز با کورو دی مانا چا شاہین پا دی پیچکاری اصلا مڑکڑا دالاریون کون که بدا سیوی لکا پوور چی سو تیلوا چاوی کم سر تیری چی منگو مارلی ها غیب امنیتی زواکونه احساس آتی کی پولیس ها واسکار با دی تار کی چی پا خالکو دازی وکی او روز تا با دالاریون کون که او امنیتی زواکونه ترمازن خطر آمانست شی امنیتی حالت بگر دوار شی زباد بولس فالی تزان ورس ده دیل پرا چی دا پلان خراب شی باید قماندان سب تا خبر ورکم خدایا خدایا تم راست وکا خدایا سہکاری چھ گنا گنا ڈیری گے دلارون کون کو پمانس کے طرح گھر ہم ہسی گے پام کا بھائی باید ذرا احساساتی نہ شو خپل کا سان مو پوکے امرام پردا کی گے قماندان سے رشتہ وے جھگڑا نہ ہم دل دا پتا ماشے که حالات گڑبڑ شو دی امنیتی ځواکونو او لاریون کوونکو ترمنځ دننه نشي خلکانو ګورې ډېر زره احساساتي نشي پوه شوئ ډاکټران اماشه امر وکړه خپل ځای کې خپل ځای کې اماشه دا ټوله ښځه موږ نیولی دی که میدان کې یو میګا یې هم بې ځایه حرکت وکړي پر احتیاط چې زه له دې ځای نه یې ګورم سمدلله زه راپور درکوم لاریون کوونکي د کنټرول لاندې ونیسه که کومه ستونزه دې ولیدله سملاسه خبر راکړه سمه ده امرا پر ځای کېږي مشران دېښنه مه کوه مورې مورې دا څه مصیبت دی یا دا څه پدارت خوري ها قماندان صاحب دوی بحرانی خبر یالان دی دوی دل دسته کوی قماندان صاحب دا کردان و سایل خواکی گی کارا دا چه دا نکتی بویه حس کردائی منگ باید دیر پامو کجا لیده
We are in front of the association. The mess is looking. When do you ants come out? We are starting live broadcasting. اوس مهال آرام په تمه شئ، لاریون پیلیږي. دا تلویزیون روښانه که شاهینه؟ ژوندی دې وي دیموکراتیک فدرالیزم، ژوندی دې وي آزاد کردستان، ژوندی دې وي آزاد کردستان. ټول ووایئ، ووایئ ژوندی دې وي آزاد کردستان، ژوندی دې وي. دی خواه تراشه موږ خپل حق غواړو. ژوندی دې وي آزاد کردستان. شاته تېر شه زرکوه. کردستان او آزاد زرکوه غواړو. موږ آزادي غواړو. آزاد کردستان غواړو. موږ آزاد کردستان غواړو. خدایا خدایا ته راسره مرسته وکړه، زه باید عجل یو موټر پیدا کړم. په زحمت کړي محمد او روره ژوندی اوسئ. د جلیل د نوم په اخیستلو سره روانې اوبه ودرېږي، زینب خورې. که زلکایا ته ډېره لاره پاتې ده وروره. فکر وکړه چې ورسېدو. موټر را روان دی، ودرېږه. نایم او ګوره هلته کوم کس دی. هغه خو اصله ده. شکر خدای ژوندی ده. هله منډه که. اصلي شکر خدایا نه مړه شوې. ډیر شکر کوم خدایا، د نازاد روغو د لومړي ځل لپاره خوشحاله کړم. زینب، زلال،
قماندان ته بوزي نا وړې پیه ډېر نا وړې پیه محمد اورورا محمد اورورا ژوندۍ دی وی دیموکراتیک فدرالیزم ژوندۍ دی وی آزاد کردستان کردستان به دست کار دور درو وای کردستان به دست کار هدیره او ګرځي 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 ژوندۍ دی وی آزاد کردستان ژوندۍ دی وی آزاد کردستان ژوندۍ دی وی ژوندۍ دی وی آزاد کردستان آرام اوسئ ژوندۍ دی وی آزاد کردستان مې احساساتي کېږي یا ای وایا څوک باید لاس وهنه ونه کړي غلی شای غلی شای غواک شای مالګرو غواک شای هیله کبا ګورای مالګرو مونږ هم کار دیو مونږ ټول د دې سیمې اوسیدونکي یو هله کوم د بهرنیو کړیو په خبرو مو غولېږئ د هغه په خبرو نه غولېږئ ژوندۍ دې وي آزاد کردستان ژوندۍ دې وي آزاد کردستان اموره ا دې خپل عقل لاس ورکړای ماشا اپ ام کاوای تر هغه خپل کارونه پیلوي اپا اس کارو تیگی مارا بھی خوشوا محفظتی کی که پام که بھائی نئیبا نئیبا پاسی که زمریا پاسی که هیچ خبرم نشتا حالا سرکم آفاسی گا حالا نو بی شرفان از مستاشی تسکا بی اسکارا ها تسکا بی واسلا ده کتا که هاگوی حسن هم هم داواری هاگوی عرفات تیگی واره بی خومندان سای سمک دی حالت نو گوری نایم لفل زین نشی باسی دلی پویدو که کرده زرکوا شاتا و گرزا زارا موکا امرم پرزه کی که دو کسان ده زراشی زر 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 کوای امرم پرزه کی که زر کوای دا اسکارا بلانسا ورسا وی زر کوای پام کوای زر کوای زر کوای دلگای ماشا از مرایا از مرایا نور نو باز ده اخبرگون کویو دلگای ماشا آرام آسا واسه مو کتا کئی کتا کئی دلگای ماشا آرام آسا سما دا قماندان سیم زمو گاسکار وش نی دلتا حقوی با نوڑا لوبا کلی صبر کلو چاقا لوبا ای خرابا شی سما دا سنگوریانو زرکو ایک بار گن کھئیو لرشای لرشای نقشه می راوړه شاهین قماندانا هاته کېده دی خواته راشه استاد تون زلمه سره څه دنه ځا قمندانه آفرین داده قمندانه ویل دې زده کړل هو هو زده مې کړل ما ته ته پیچکارې وکړه پتا څه وشول ولا چې هیڅ نه پوهېږم بې هوښه شوم خو اوس داده بیخي جوړې ما ها ځه ورکشه ورکشه الله الله نو اصلا نه دمړه شوي دې کار ته وګوره رازیل شاهینه زه پوهېدم
په دې معنا چې اصله دې بیا وژغورله رزیله تمو د سیمې روغتیایي مرکز ته راوستئ د خدای شکر دی ښه یې هغې نظر ازیلې ویلې چې ته مړه شوی یې مړه شوی وم مخابره شته شته ته څه کوې اصلې آرام اوسئ تر مې احساساتي کېږئ هلکانو پوه شوئ سردار قمندان عاجل دی قمندان صاحب ما خبره ده څوک یې سردار قمندان زه یم اصله اصله ګرانې ژوندی ده قمندان صاحب اصله ګرانې ښه یې آغا ګرانې ازه درته یو څه وایم زما زړه کې همدا ګرځېده ازا بیخی دردمن وام چه تانه امره شوی اما طولو تا وید چه دا جده این امره شوی خوی چه از ما بخبری باورونکم اوست دی خبر وقت نده جبتره اصلا دخلیشا اصلا تا تقواق اندام اومد که یوالوی لوموی خودر شوی دا قماندان سایب پام کوی دلاریون کون کب مایز که وصل اول سر تیری همشتا دی اسکر شهیده نوی مخایده دا چه اسکر هم پلارین کون کو دازی وکی اصلا پا دی خبر رو سنگا پاشوی تا سنگا وش غرل شوی دا وایا در تایوان سردار قماندانا اوستاس وقت نلری دا کار آقا قنسل آشاین پلان کرده دی قماندان سایب غواری چی دینا نهیوات که گدوری را مزدکی جلیلا منگاریو شده دی کار مخواب نیسو کاسکار یا پولیس یو ویشن مخواه بیا منگ نشونی ولی دیر کسان بمرشی جوانده دی قماندان سایب و بای بیشرفانو خدای دی تا تجول ده ده تو کی اصله سامادا توشوان تا همزان تا دیر پام کوا سامادا سامادا ورورا خدای دلت از سرم رسته وکی جلیلا که او از کار مرشی تا بایی را منسه کیگی سوکو قماندان صاحب به دوی منس که دنو نکیگو چه سر چو اصلی بی اغوی او ختمه و سمده دا کار زکو قماندان صاحب جلیلا دیر پام کبا که خبرشی چه تا از کاری قماندان صاحب یا اول دو اولو ای ویارو دن نبرخ من کیگم یا شهیده گم یا غازی کیگم جلیلا کل چم توالای و نیسا اندخ نوکو قماندان صاحب موتر که جامعش ده پام کبا دکتر اما شا اورم داسلی خبره دی واوری دی ها ما شا وامی مری دی لارون کون که دی جدی کنترول لاندی و نیسه پوش بی جلیل ایمانس که دنو نکیگی راهگار پیدا کبی آقا اما شا دا خوی او دیر گواه کون که کار دی آقا لکه چه خبر اقل لاسه ور کنی اکه یاو کس پوشی چه آقا از کار دی نو حال دوائی دی پوکو لاندی ورزا بی اللو یا وارا با پری بری دو کی اطول هر دو کی مردو کی بای ورطا مات کی سماره یا زد چه صدر توائیم حقا بکا ودرگا قماندان سه خلاشا چه موها تلاشی میکا سامد آمنون پرزه کی قماندان صاحب ما اینس که دنه نشو دیر پام کوا جلی تر تو چهار شوائنه غاگ مکوا سامه ده فرانه از تایاره ای؟ سا امر تا بتا مایم مک تایار یوم سامه ده وقت مزایه کوای نور نو پیلی کوای امرم پرزکیگی کنسولا برید بکی زما خبره مو وارده پوشوام کم کاس ما خبره که وغا گیده
ډول ګیا مرشا اسنګ نه دی اوراز لغونه کاثر شو اسکر پتر باندې باندې اته را په سامنا ښکاری ها سوګ دی سوګ دی نه کوي وایا شکل انسان دا ورته دی اوس مال نظر انسان نه دی وایا دی بیخي وایي غوند دی ډاکټر ملنډ وهل پرې د سمرا او پیژنه اوګ دا وختان لري ایا زیر رنگا یا هنگاقی همه قصدن احیا سوا سر اخی نخکاری هم دارنگا یا دوروز کردی همه قصدن سامه دار پسر والا گیدا لاندے اوغرز تے بے ہوش شمرا سو کے مراسا او کے زرکا بھائی دو وشتہ خپل کاسو پتی گولی بیچارہ سارے پتی گولا گیدا ول وے تے لاڑ بے ہوش شو پورتے کے پورتے کے ماشا ایا او یا اٹول ہرا کا پہلا میں اگورا اوس یا بلکاس ہم ستا خواتا نک دیکھے گی چیرتا دے ہاں اما خام ستا خواتا روان دے ملگریا څه خبره ده وروره کومه ستونزه لرې څوکې ها څوکې دا خو اسکار دی اسکار دی اسکار دی اسکار دی اسکار دی ژوندای په پرېږده اسکار هغه نه دی اسکار دی موږ خلاص کس ووهه د سنگوریان یو کس لورین کوون که په منځ کې دننه شوی و لورین کوون کې ووهل خیلی جالیلا تاسو نه وایره چې دلې حالات خرابې ده قمندان صاحب خدای دې له تاسو نه راضي شي واه زه تاسو سره ګورم صبر مکا زرکا او کارت پیل کم دا سکا بی صبر مکا مکا با دا سکا بی آرام آسا از کرو پا مکده زی وکره زرکا وی برید وکره دا دیوانا کئی پام کوای چھڑا دیوانا کئی رازیل شاہین اللہ تاثر با ورستا حساب کو لوی پلان اوس پایل شو حال تا حالت څنګه ده په دې معنا دلته چې کوم لاریون وشو هغه ګټه وکړه لاریونونو او ګډوډي دې همداسې دوام وکړي په تلویزیونونو او انټرنیټ کې انځورونه او ویډیوګانې خپرې کړي تر څو چې زموږ پلان په چټکۍ سره مخ ته لاړ شي دې ځایونو کې هم ګډوډي رامنځته شوه همداسې ده هو
موږ د خپل لوی پلان موخې ته پل په پل نږدې کیږو کوچنی قمندانه. دویم پړاو کې د تور او سپینو لښکرو تر منځ نښته رامنځته کیدل دي او د هغه نه وروسته هیواد کې جنګ پیلېدل دي. دا تور او سپین لښکر درنه هیواد کې له جنګ پیلېدو سره څه تړاو لري؟ کله چې وخت یې راغی پوهه به شي. اوس د دې وخت راغلی چې سیمه کې د دې کار لوی خنډ له منځه ویسو. داسې څه شته چې ستاسې کار ته خنډ جوړ شي قونسله؟ ستاسې شاته خو د لسو هیوادونو استخباراتي شبکې دي. زما د کار تر ټولو لوی خنډ سنګوریان دي. د هغوی له منځه وړل یو څه سختي خبر اوسه. دا ځل ورسره نښته نه کوو، یوه بله لاره شته. د سنګوریانو کاسټه دې خپره شي، هغه کاسټه سمدلاسه نشراتو ته ورکوي. د څه شي کاسټه؟ څه خبر ده قونسله؟ د سنګوریانو پایله راورسېده، هغوی له منځه وړم. ډیره هڅه مو وکړه خو د رضالت مخه مو نشو نیولی قمندان صاحب. د لاریون کوونکو منځ کې چې کوم در هاګر وله، هغوی مو له پښو وغورځول. هغوی د عسکرو منځ کې هم تر هاګر ځای پر ځای کړي ول. د دې لاریون په پلمه یې نورو ځایونو کې هم ګډوډي رامنځته کړه. دا د قونسل کار دی قمندان صاحب، هغه ته هم خپله سزا ورکوو. اندېښنه مه کوئ. نه پوهېږم چې دې کار ته به وخت پیدا کړي او که نه. تاسې یې په نښه کړی یئ. سنګوریان یې خپله موخه ګرځولې ده قمندان صاحب. موږ تل د هغوی موخه ګرځېدلی یو. دا ځل هغوی بل ډول لوبه کوي. کوم استخبارات چې موږ ته رارسېدلي، د هغه له مخې ویل کېږي چې هغوی سره د سنګوریانو ویډیوګانې دي. ویډیوګانې تلویزیون ته د نشر لپاره ورکړې دي. زموږ د څه شي ویډیوګانې ورسره دي قمندان صاحب؟ نه پوهېږم، زه هم ورته اندېښمن یم. نشرات پیل شول قمندان صاحب. دقت قمندان صاحب، د ترکیې عسکر سرحد نه تیر شوي او د سوریې په عسکرو یې برید کړی. کوم عسکر چې سرحد نه تیر شوي او د سوریې عسکر یې په بې رحمۍ سره وژلي، د سنګوریانو ډله ګڼل شوي. دا فلم برداری کوم رازیل کړی ده؟ هر چا چې فلم برداری کړی ده هیڅ ښه کار یې نه دی کړی. زمنګ پټ عملیات رسوا شول، اوس بل هر خوانه په موږ فشار راشي. بهرني هیوادونه زمنګ د ساويستل لپاره هر څه کوي. ښکاره ده چې د کار کې هم د قونسل لاس دی. مسؤولین او غیر مسؤولین ټول احساساتي کوي. لومړی باید هغه خاين پیدا کړو چې دا فلم برداری کړي. چا چې دا کار کړی هغه یوازې موږ نه، هیواد یې هم د پښتنې لاندې راوستی دی. دا خاين چې هر څوک وي، سبا موږ ته بل مصیبت پیدا کوي. لومړی باید د خاين ته سزا ورکړو او وروسته بیا نورو ته. خوره تاسو چې سره ته ویل هغه مې وکړل. هر څه مې فلم برداری کړل. مور مې پلار مې خویندې مې چیرته دي؟ په هغوی مې څه وکړل؟ مه ژاړه. سمه ده، موږ تا ته خپله کورنۍ دې درکوو. خورې ما خپلې کورنۍ ته بوځئ. خیر دی خورې. غلی شه، ماشومانو غوندې زری مه کوه. دا واخله ګرانه، کورنۍ دې دلته اوسېږي، دې ځای ته لاړ شه. سمه ده خورې. ما ته وګوره، که عسکرو ته دې څه وویل کورنۍ دې وژنو. پام کوه چې کومه تېروتنه ونه کړې. سمه ده خورې. رازیل قونسله، که یو ځل مې لاسته راغلې هغه ډیپلوماتیک پاسپورټ دې په خوله کې دننه کوم. دلګای ماشا، ته دا ویډیو دروه. امرم پر ځای کیږي قمندان صاحب. خاین مو پیدا نه شو کړای. ګوره دې ویډیو کې څوک هیڅ نه ښکاري. فلم بردار هماغه دی جلیلا. جلیلا وروره نشکې دلای حاضر خو زما ژوند وژغور قمندان صاحب. هغه خاين نشکې دلای. جلیلا له بعد امر غچ خاين حاضر دی. داسې څنګه کې دلای شي؟ هغه خو ډیر خاله کو قمندان صاحب. د حاضر پلار زمنګ مخې ته دی او لار کوون کې پتوګاراته. ولې رانه غای؟
خدای مو ووها په دې معنا چې د حاضر کورنۍ تښتولی هغه ته یې ګواښ کړی هغه همدې کار ته اړ شوی دی جلیله حاضر له کوم ځای نه پیدا کړو قمندان صاحب الف هغه پوهېږي چې حاضر چېرته اوسېږي امرشا ډاکټر راغلی ده غاکه وي یعنې ډاکټر ده خو ما غوندې ډاکټرانه ده الف نومې ډاکټر ده الله تعالی سره د څه شي په اړه خبرې کوي ډېره مهمه ده راځه مشا راځه مونږ هم ستا څنګ ته راتلو څه خبره ده حاضر روغتون ته ماته راغی هغه بې شرف چېرته دی دا لیکنه یې راکړه چې تاسو ته یې ورسوم د هغه بیچاره کورنۍ تښتولې ده څنګه چې مونږ فکر کړی و جلیله د هغه کورنۍ یې تښتولې ده کورنۍ یې هغه ته سپاري خو حاضر ډارېږي چې په کوم بل مصیبت کې اخته نه شي ما ته یې د ډیپو پته لیکلې ده نه درېږو قمندان صاحب زو جلیله ژوندی اوسې هلي زه هم له تاسو سره ځم حاضر زوی می چیرته دی تا خو ویل چې راځي اے ډېری خبرې م کوي تاسو د ترکیه اسکر ته لار کو نه کوي ها حاضر زویا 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 مورې پلارا نه پلارا زه خیمه انت خو ته شکر دی چې راغلی مونږ ډېر وډار شو چې په تاسو نه وی شوی اے شکر دی خیم پلارا قماندان صاحب هغه ډیپو چیرته ده داسې نه چې موږ دی کمی نیولی وي کیدای شي جلیله موږ باید خپل چمتووالی ونیسو ډیپو د صنایعو په سیمه کې ده ماشا نږدې کېږو انشاءالله چې په وخت سره رسېږو هغه راځي لاندې خپلو کارونو شاهدان ژوندي نه پرېږدي زرکبوی نو اوس به څه وکړو نه پوهېږم مورې نه پوهېږم اوس به څه کوو زویا خلاصه کړئ موږ تاسو سره داسې معامله نه وکړې دروازه خلاصه کړئ یو څه پیدا کوو دا دروازه باید پرې خلاصه کړو سمه ده زویا ورورا دلته کوم شاهد دی لاس ما وروړه بابي خای دی هغه یې وګوازني هغه یې باندې داسې رضاحت کوي اوس په څه کوو زویا دروازه خلاصه کړئ خاینانو دلته ماشومان دي دروازه خلاصه کړئ لا خدای نه وډار شئ راځي لنو دروازه خلاصه کړئ لارته مې خوایندې او رونه واخله او هغه کونج ته تېر شئ ټول په ځمکه پروت وکئ او ته که زه په بام ځان وغورځم نو تاسې باندې هېڅ هم نه کېږي داسې نه کېږي زویا زه ستا د وژل کېدو نه ناره نه شم کولی ته تر اوسه ځوان یې واده به وکې په ما عمر تېر دی Sure.
رحمن. وګوره وګوره سنګوریان را روان دي. دا ډېر ښه کار وشو. څه ښه یې ویلي په یوه غشي دوه ښکاره پرېدی چې را نږدې شي د دې بلاونه خو وژغورل شو. قمندان صاحب دیپو هلته ده جلیلا. هلته طرحه ګردي په هغه موټر کې څوک اوسېدلی شي؟ کنسول به شرف دی جلیلا. رازیلا جلیلا هغه ته باید څه ونه ویل شي. قمندان صاحب زه ورته نه وایم، له لرې نه پرې ډز کوه. هغې دیپو ته نورې چاودنه ورکه. قمندانه وروره موږ ټول دلته یو. وروره موږ وژغوره. ژغورل کېږو مورې. قمندان ورور موږ له دې ځای نه ژغوري. لاره وژغورل شوه. بېشکه قمندانه وروره موږ دلته یو. کونسلا زرکاوا موټر نه ښکته شه. ډیپلوماتیک کارت دې وښیه. زرکاوا درته په تما کېږم. زرکاوا لګنور هم دی پوتا نیک دی شي. زرکوی اتا لالو لګنور بس کونسلا نو نول دی جنې جون امر دی پر ځای کیږي ګرانه. زرکوا حرکت وکا. رازیلا بے شرفا مدد سے رازیلا. تلویزیون کې چې خبرونه خبره شول ودی لیدل؟ هو قنصلا او می لیدل. دا چې د ترکیې د دولت اسکار د سوریې خاورې ته دننه کیږي او د هغوی اسکار وژني لامل یې جګړه ګڼل کیږي. والي صاحب هره شیبه راته ټیلیفون کیږي. ټول اروپا غبرګون ښودلی. دا سنګوریان نومې ډلې څنګه د دې کار جرات وکړ؟ دوی له چا نه امر اخلي؟ پیښه څېړو قنصله. که یې دعوې رښتیا وي نو مسؤول به یې جنرال وي. ښاغلی والي تاسې خو پوهیږئ چې زه د ترکیې دولت ملګری یم. تل د ترکیې د دولت په ګټه کار کوم. زه نه غواړم چې د ترکیې او سوریې ترمنځ جګړه پیل شي او سیمه کې حالات ګډوډ شي. دا چې سنګوریان د دې ناورین رامنځته کېدلو لامل ګرځېدلي او د هېواد د ښه والي لپاره باید زر تر زره د سنګوریانو ډله له منځه بیوړل شي. والي صاحب یوه حقوقي مسله ده قنصله. پرته له قانون نه څوک امر نشي کولی. څوک چې کوي هغوی د مسؤلیت نه نشي ژغورېدلی. یو ډیر خلک وو د هغه کورنۍ مې پېژندله. ډیر ښه خلک ول. خدای دې وبخښي ټوله کورنۍ ختمه شوه. جګړه نه کوم ښه کارونه مو چې کړي دي هغه لپاره له تاسو نه مننه کوم. خیرات دی لیف چیرته ځې؟ کلي ته د خپل ورور څنګ ته ځم. د یو څه وخت لپاره هلته اوسېږم. خدای دې له تاسو سره مرسته وکړي. خدای دې له موږ ټولو سره مرسته وکړي.
انګورا اخوره اموږ هم قرار غا تاسو اګه غواړي تا به هم ورساو یا ارتیا نشته زه خپل لازم ژوند دی وسی اه حضرا کاش کې تا موږ د ویلې وای خپل ځان دی خپل کور نه دی د مار خلې کو شواله ا امرشا ادا چې اسموګ ویډیو غانې خبرې شوې الګه چې خبره خراب شو کنه همدا سره ډاکټر کوم جنرال چې زمنګ ملاتړ کاوه هغه فالج دی دا سيادت کې نه دی چې زمنګ ملاتړ وکړي ولګایې وې داوا مارکا یې و کومندان صاحب مارکا ویچې دا څنګه راغاته راشي پوښو راځو ان شاء الله چې کوم بد خبر بنوي اماشا اما تا نه نه پیدا شو ها اسما دې غټه پاتې تا یو ډول غوا خون کې بیرازه هر ډول حالت باید چمتو وسو تر ټولو لوی کار بدا وي چمنګ له داندې نه غوخه کې پراته له خدای نه نور هي چانه نه ډاریږي کوم نن صاحب همدا سه دز مرایا پوشم والی صاحب سم دلاسه چړنا پایلو امرم پر ځای کېږي والی صاحب امر مو سم دلاسه پر ځای کوم د سوریه په استخباراتي ډلې مو چې کوم برید وکا رسوا کې د لوی خبره خراب کړه کوم چې والی صاحب ته شکایت کړای زده په خواني جنرال غوندي ساسو ملاتړ نشم کولای رښتیا وای قومندان صاحب د عملیاتو ټول مسولیت زما په غاړه وو همدارنګه د سنگوريانو هر عملیات په پټه تر سره کېدل او د ډلې د قومندان په توګه د ډلې ټول مسولیت زما په غاړه ده والی صاحب امر کړای چې د سنگوريانو په اړه باید څېړنه وشي ترڅو چې څېړنه پای ته رسیږي د سنگوريانو دنده وځنډول شو زما بخت د شمې بخت ده یا بمرما یا بسودان یا بویخ لد دریاب دم یا بپا چپو وزم عجب د عجب لارا عجب کاروان روان دے مارتی پڑاو لبیائی مارتی پڑو لبیائی خدایا زایم بنصیب به جهان کی و فانی شا غم تو دست قریب یو طرف کی تنیشت خدایا زایم لاریونونه دوام لري په لاریونونو کې د عسکرو او لاریون کونکو ترمنځ نښته هم رامنځته شوې دي چې لامل یې ډېر شمېر ټپیان د درملنې لپاره روغتون ته لېږدول شوې دي همدارنګه اروپایي ټولنه هم د تاوتریخوالي نه ډکو لاریونونو په وړاندې جدي غبرګون ښودلی دی ولې د ګول کها ښاغله شاهینه لږې خبرې به وکړو ها څنګه د خوخه ده پوهیږم چې اصلا نه ده مړه شوې هغه ته د دې تختې دلو لاره هوا راکړه ښه د دې درملو په کارولو سره په خوانی لوبه ده د زړه ټکان کموي ان تر سفره پورې هم رسوي خو انسان ژوندی پاتې کیږي آفرین ډېره ښه لوبه دې زده کړې
زه وخته پوه شوی وم. داده پور دی اداشو خاغلی شاهینه او نور نته ماته د اوارش په وشلو کې ګواښ نشه کولی. خپله مېرمنه دې په روغتون کې ووژله، خپله پخوانۍ کوژدنه دې وژغورله. ته څه ډول لوبه کوې ها؟ یا لکه چې ته زموږ منځ کې د جاسوس په توګه راغلی د کټ شاهین قومندانه. ما ته وګوره رزیلې، ګوره که بیا د جاسوس راته ووایې کوم ډول سزا چې تا ماته راکړې وه هماغه ډول سزا زه هم تاته درکوم. څه خبره ده؟ کومه ستونزه ده؟ نه، هسې لږې خبرې مو کولې. لږه شخړه مو وکړه، کومه ستونزه نشته. ښه ده، ستونزه نه غواړم. کارونه ښه مخته روان دي. د ولسونو ترمنځ ناورین رامنځته شو، دولت ډېر د فشار لاندې راغی، د سنګوریانو په نوم له هغو بلاونه وژغورل شو. ښه ده، خو دا کار څنګه وشو؟ څه وشول؟ تقاعد یې ورکړه. همداسې یو څه یې وکړل. د لوی پلان د پلي کولو په وخت کې سنګوریان زموږ مخې ته نشي راوتلی، نور نو هیڅوک زموږ مخه نشي نیولی. اماشا یو څه ووایم، اوس مهال یې موږ په رسمي ډول د پوښتنې لاندې راوستلو او موږ ټول یې د لوبې له صحنې نه وویستلو. مبارک موشه. په دې کار کې قونسل لاس لري. د دې پیښې تر ټولو بد اړخ دا دی مرشا چې قونسل نومي رازیل چې څه غوښتل هغه یې ترسره کړل. همداسې ده. اوس به څه کېږي سردار وروره؟ د سنګوریانو د ډلې په نوم موږ ویشلی شي، خو موږ خپله هېڅ کله هم نه ویشل کېږو. د څېړنې په پای کې کېدای شي چې موږ محکمه شو، خو هېڅوک دې اندېښنه نه کوي. موږ چې هر عملیات کړی د هغه مسؤلیت ما پورې اړه لري. دې ته اجازه نه ورکوم چې تاسو ته څوک سزا درکړي. امرشا، تا اوس په موږ د ډارونو کسانو فکر وکړه، تا به همداسې پرېږدو؟ والله چې اوس دې زما زړه مات که ها. موږ څه ویلي ول مرشا؟ یعنې کار څه کېږي؟ باید په موږ ټولو یو ځای وشي. یعنې جلا کېدل ملا کېدل نشته، تر مرګه پورې یو ځای اوسېږو. قومندان صاحب تا یوازې نه پرېږدو. موږ ته یوازې نه پرېږدي قومندان صاحب، ژوندي اوسئ زماریانو، خو تاسې باید د دې موضوع نه لرې اوسئ. نه شي کېدلی قومندان صاحب، موږ دا یوازې نه پرېږدو. تر مرګه پورې به یو ځای اوسېږو. خدای دې له تاسې نه راضي شي زماریانو. یوه ساده تومانچه هم وي، ځان ته یوه وسله پیدا کړئ. پېژند کارتونه مو نشته، خو زموږ زړه اوس هم اسکار دی. وسلې یې موږ نه واخیستې، خلاصونه مشته دي. هغه رازیل قونسل چې غواړي زموږ هېواد په برخو وویشل شي، د هغه د ټوټه کولو لپاره له ما نه د خبر په تمه شئ. هغه لاریون کې چې عسکرو په لاریون کوونکو ډزې وکړې او دوه لاریون کوونکي یې ووژل، د هغه له امله چې کومې پېښې رامنځته شوي، د هېواد په هر ګوټ کې حالات ګډوډ کړی دی. پرون ماښام چې کوم لاریون وشو، په هغه کې دوه عسکر د لاریون کوونکو لخوا ووژل شول، او د دې ګواښ شته چې هېواد کې یو لوی ناورین رامنځته شي. څه مو چې غوښتل هغه وشول. اوس د دې وخت راغلی چې د تور او سپینو لښکرو ترمنځ جګړه پیل شي. د دې سپین او تور لښکرو نه ستاسې زه درته وایم نازا. کینای مهرباني وکړئ. کله چې د تور او سپینو لښکرو ترمنځ اړیکې خراب شوې، هېواد کې امنیتي حالت هم خرابیږي. کله چې امنیتي حالت خراب شو، دولت په خپل کار بوختیږي او موږ ته لاره هواریږي، چې دا به موږ ته یو ډېر ښه فرصت وي. هغوی څوک دی؟ دوکاندار، بزګار، مامور، دوی غوندې ملکي انسانان دي. خپل هېواد سره ډېره مینه لري، د خپل هېواد د ساتلو لپاره په لیوالتیا سره خپل ځانونه قربانوي. اوس هېواد کې ګډوډي رامنځته شوه، هغوی لمسوو. کومې وسلې چې ځانونو سره پټې کړي، هغوی اړ کوو چې راوی باسي، او دا چې کردان په هېواد کې ګډوډي رامنځته کوي، په هغوی برید کولو ته هڅوو. په هغوی کردان وژنو. ښه ده، خدای یوه کورنۍ جګړه کېږي، د سیمې حالت به په دوزخ بدل شي.
څه فکر دې کړی چې د سیمې حالت په جنت بدل شي؟ همدا زموږ لوی پلان دی. حسن هم زموږ غوښتنه همدا ده. د کورد او ترک جګړې نه وروسته د شیعه او سنی جګړه پیلوو، هغه نه وروسته سیل کوو او خوند ترې اخلو. په پای کې به ملګري ملتونه لاسوهنه وکړي، د ترکیې جنوب ختیځه برخه به له ترکیې نه جلا شي. ډېرې ځلانو څه ډول پلان جوړ کړی؟ کله چې ما ووینې ډېر به حیران شي. چای مې تیار کړه وروره. ژوندی اوسې خورې. د تلویزیون غږ لږ څه پورته کړه. سمه ده، ته دې هم چای وڅکه. لارین کونکو پرون ماښام دوه عسکر شهیدان کړل. امنیتي ځواکونه هڅه کوي چې په آرامۍ سره د لارین کونکو مخه ونیسي. اوس د دې وخت راغی چې د کردانه بوټۍ له منځه وړل شي. ابراهیمه وروره، دته څه ډول خبرې کوې؟ آرامه اوسه. زه هم کورده یم، زما بوټی هم له منځه وړي. ابراهیما داسیه، داسې مه وایه، ته خو وینې چې هغوی څه کوي. نور یې نه نشم زغملی. دا ماشومان خو زموږ ماشومان دي. دوی سره څه کوې؟ دې کلي کې څو کورنۍ دي چې هغوی کورده سره خپلوي کړې ده. هغوی سره څه کوې؟ سمه ده، بخښنه غواړم ګرانې، بخښنه غواړم. اصلی مو چیرته خه کړی؟ هغه را وباسئ. دې کردانو ته باید خپله سزا ورکړو. دولت خو ورته څه نه وایي. خدیجې، دروازې ته ورشه. ورځم. ووایه خوري. هغه خوري ما زارا لټوله. خور مې چیرته وي؟ دا خو فرناز ده. په دې کلي کې د زارا په نوم څوک نشته. تېروتې خو به نه یې؟ تاته مې وویل د زارا په نوم څوک نشته. ښه نشته. الله الله، ډېره ښکلې جلۍ ده. خدای دې نیکسالۍ لویه کړي. دې ښځه ته پېژندلې؟ نه، ته یې پېژندلم. ته څه وایې؟ زه تا پېژنم تورانه. والله چې ماشوم مې اخلم خپل پلار کره ځم. کلي کې دې هم شرماوم. ته دلته څه کوې فرناز؟ زموږ د موقتي نکاح ورځې دې څنګه ځل هېرې کړې؟ خپل پخواني خاوند پسې خفه شوې وم. غلی شه جلۍ، دیوالونه هم غوږونه لري. بیا یې تړو. اندېښنه مه کوه ګرانه خاونده. درته وایم غلی شه، زه مېرمن لرم، ماشومان لرم، دې کلي کې اعتبار لرم. دا ته څه وایې احمقه؟ هېواد زموږ له لاسه ځي. کردانو هر ځای کې ګډوډي رامنځته کړې، عسکر وژنې. تاسې ټول په خپلو کورونو کې ناست یئ. ته د تورو سپینو لښکرو له ډلې نه نه یې؟ خپلې وسلې مو چې چېرته خکې کړي هغه راوباسئ. ټول کسان راټول کړه، کردانو ته خپل حد وروپېژنه. دا پرېکړه زه نشم کولی. ښه ده، څوک چې قومندان وي هغه ته لاړ شه. حرکت پیل کړئ.
کنه نو میرمنه تا دی او کلی که طول تا دی شرمه وام ستاره مشه ابراهیما خیرت دی توره نه جنگ تا روانی ها هیواد زمونگ للاس ازی هیواد که نوری نمانستا شو رو را من خوام دست ناستو ابراهیما هیواد زن تا پولیس آواز کار لری دا کار مک پوری اڑا نلری هاگوی هم وجنی در توایم چه هیواد زمونگ للاس ازی ابراهیما خپل خکشی و وصلی را و باسو و دو خپل هیواد ساته نکو رختی آوائی رختی آوائی ها نو دریگو داتی سکوی ها داتی سکوی ها تاسو غواړی چې ټول کوردانه وژنئ ها ځینې کوردانه او ترکان شته چې بل سره مینه لري او خپله منځو کې خپلوي لري هغوی به څنګه شي لکه چې مېرمنه په خپل خاوند وژني او خاوند په خپلې مېرمنې څوک به څوک وژني ها ماشومان به څنګه شي ځوانان به خپلې میندې او پلرونه ووژني همداسې ده دا څنګه یو بې منطقه چلند دی دا څه ډول یوه بدبختي او کم عقلي ده تاسې نه پوهېږئ چې کوردانه او ترکان سره ورونه دي ملګرو مې احساساتي کېږئ د دښمنانو غوښتنه همدا ده که موږ تېروتنه وکړو دا سیمه په دوو درېو او څلورو برخو ویشل کېږي لاریون کوونکي امنیتي ځواکونو ته پرېږدو چې مخه یې ونیسي زموږ میندو خپل هیواد او خپل بیرغ ساتلو ته زیږولي یو هیواد نه دی زموږ ځان قربان وي څوک چې له هیواد سره خیانت کوي باید خپله سزا وګوري پام کوئ چې د توران په خبره هیڅوک ونه غولېږي سامد وروره سامد ابراهیما دی چې پکې نه یې موږ هم پکې نه یو مجاله هیڅ هم نه کېږي ټول خلک لیونیان شوي دي سیمه که ټول کسان د ابراهیم د لاس لاندې دي هغه چې موږ سره نه وي زه دا کار نشم کولی اندېښنه مه کوه زه له تا سره مرسته کوم دا څوک دی د پارلمانه یو هیوادپاله او ملتپاله وکیل دی له تا سره مرسته کوي ته هم دلته په تمه شه قنصله ستونزه ده دلته سپین لکر حرکت نه پیلوي څنګه حرکت نه پیلوي ستونزه دا ده چې د کلي د قمندان ابراهیم میرمن یوه کورده ده دی کلی که دیر کردان او ترکان یا بل سر خپل ویلری حرکت باید لهم دیزاین پایل شی چی سیمه که دوینو سیندو بهیگی او رور باید خپل رور مرمن باید خپل خوان و وجنی چه یه وایل؟ مونگتا تا دیر شمیر وصلوال کسان رو ولو داتا چه وایه؟ تا خوب پوهیگی چی دکلی کومو کورونا که کردانو سیگی؟ پوهیگم نش به حقا کورونا پنکه که شکر خدایا یا بد خوب بود آخر که خدای دست دی
خیر د زما اړیکه زر د سنګران د ډل قمندان جګړن سردار مرد سره ونښلوئ. پته ما شوې د هغه دنده ځنډول شوې ده، خو د عرب کولو سالون کې دی، صبر وکړئ. خیر کې خدایه، څنګه ځنډول شوې ده؟ بله جګړن سرداره، زه ایمیلې. خیر دی لې، په دې وخت کې کلي کې ډېرې ناوړې پېښې کېږي جګړن سرداره. خیر دی، زر ځانه ورسوئ. قمندان صاحب، موټر مو به اجازه واخیسته. قمندان صاحب اسغه ویلی اب کا پر پرې چیک نه زاتی صاحب نه وا. شکر دې چې راورسېدی. دې کلي کې به ډېرې ناوړې پېښې وشي، کرد او ترک به یو بل وخوري. آرام اوسه ایلف، هغه بې شرفانو میدان تشلیدلی، اوس خلک خپلو منځو کې په جنګ اچوي. دا اوس اسمانه لرې مرشه، یعنې په رښتیا تور او سپین لښکر شته. شته ډاکټره. خیر کې خدایه. په تور او سپینو لښکرو کې دکاندار، بازګر، کلیوال هر څوک شته. اما شا داسې ووایه چې موږ هم په تورو او سپینو لښکره کې یو. وګوره والله چې اوس موږ یو هم عسکر غوندې نه ښکارو یا. لږ وروسته به ټول همدلته راورسېږي. دوی خپل هېواد او خپل بیرغ پورې تړلي خلک دي، د کورنۍ له پلوه ښه خلک دي، خو ښکاره ده چې هېواد سره د هغوی له دې پاکې مینې نه ناوړه ګټه پورته کېږي. کلی کې انسانان یو بل وژني. خیر دی، یو څه وکړئ جګړه نه. قمندان صاحب څه کوو؟ جلیله، له موږ نه یې دنده اخیستې، نور نو موږ په رسمي ډول عسکر نه یو. د دې حالت نه یوازې قرارګاه ته خبر ورکوو بس. ماشا ماشا، قرارګاه به څه وکړي؟ قرارګاه به دلته عسکر راولېږي، هغوی هم د دې کار مخه نشي نیولی. ماشا ادا اگوا که اونکه کار ده، یعنی ادا ده کار مخانه ول راتا سخت کاری. ده سوریه پس اخباراتی داله موچو برید کرده، هاگه اسینا مونگ که سونزه پایده کرده. دا چه مونگ زانتا مصیبت پایده کده بخنه وی. رو را خو مونگ باید پده برخه کسه وکو. آقا قنسل خود اکل لمن زوری حال تا وگوری. ده کلی که ده حقا کورانه ده چه کردان پا که اوسیگی. قماندان صاحب، کما بیا هم خپل دنده کې وګمري زینه قبلوم، زه د دې رزیلانو کار نشم زغملی. اوس د دې وخت راغلی چې پرته له دروشۍ خپل هېواد پالنې ته دوام ورکړو. زه له خپلې عسکرۍ نه بیخي استعفا ورکوم. خپل ځان ته خپل قانون وضع کوئ، ډرګمشه. دا څه ډول کار دی؟ دا څه ډول پرېکړه ده؟ ها، په دې ډول چلند سره به ته څنګه خدمت وکړې؟ که داسې کوم کار دې وکړ، زه خپله تا په دې سار ولم، پوه شوې؟ قماندان صاحب، امرشا دا کار داسې نه کېږي. دا کلی په ځانګړي ډول غوره کړی دی جګړه نه. دا داسې یو کلی دی چې کردان او ترکان یو بل سره خپلوي کړي. که دلته ګډوډي وشي نو هر څه به خراب شي. د خدای لپاره یو څه وکړه. زه د ځان لپاره اندېښنه نه کوم هلکانو، زه ډارېږم چې زما په تېروتنې تاسو ته زیان ونه رسېږي. یعنې امرشا، یعنې موږ نه خو آخر وسلې او پېژند کارتونه هم واخیستل. امرشا، موږ ټول یو ځای څه ډول وختونه تېر کړل. که په دې برخه کې موږ ته کوم زیان رسېږي، هغه د ویاړ خبره ده. څه به وشي که نور هېڅ هم نه وي؟ زموږ نوم خو به پاتې شي. کېدای شي څو کاله او وروسته ماشومان زموږ کیسې واورې. مرشا، که نور هېڅ هم نه وي، لګېدو هغه خو به وکړي که نه؟ مرشا، همدومره زموږ لپاره بسنه کوي. سمه ده ډاکټره، ګورو چې خدای څه کوي. هر څه چې کوي زموږ په خیر کوي. مړه کېدل نه کوم بل څه سخت شته؟ یوه ګولګیاو خبرې کوم، دا د یو عاجل حالت په اړه خبرې کول دي.
زما خبر یاو یاو صاحب ته کړی د سنگوریانو ډاله د باشالا کلی کې په یوې ناوړې پیښه کې لاسوهنه کوي قمندان ته خبر ورکړئ مسؤلیت یې زما په غاړه دی د جګړن سردار مرد په غاړه دی له دې ساعت نه وروسته د مخابرې له لارې اړیکې نیول بندوم خدای دې موږ سره مرسته وکړي جهاد مو د ټولو مبارک شه زمریانو